ورکو ډاکټر مخ کی راول غټ ډاکټر مخ کی بس غټ ډاکټر خوي کني نه ورکو ډاکټر ډاکټر کې لګوه مخ می دا څنګه یې الحمدلله جی خیر دی شکر دی ساس خیر وړو شکر دی وړ ډاکټر مخ کی کړو کنه دا غټ ډاکټر لګ تاوي چې زر راشي بس دا دی الله یو نظام دی خپل اور نصیب خبره دا اور ما خود ته ډیر ویل ما یو دې کوونه شو راځه